هڅې پل د جوړېدو د وطن د رغېدو بیا آباد وکړي هیواد. شاعرانو ته د اسانتیاو رامنځته کولو په پار د شپاړسمې ناحیې د یوویشتم ګذر په احمد خان کلا سیمه کې د کوڅو جوړولو چارې د کابل ښاروالۍ لخوا او د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو دفتر په مرسته پیل سوې. د کابل ښاروالۍ د برنامو او پروژو تنظیم ریاست د پروژو د څارنې امیر انجینر ذبیح الله رحمي په دې اړه وویل، دغه کوڅه چې په ټولیزه توګه 1143 متره اوږدوالی او له 374 متره پورې سور لري چې د لښتیو په ګډون به په بنسټیزه توګه جوړ شي. د یادې پروژې له لارې د سیمو اوسېدونکو ته کاري زمینه برابره شوې چې په جوړېدو سره به په سیمه کې موسمي ستونزې هوارې شي. د دو پروژو تول چې دی 1148 متره تول دی، بعضې کوڅې چې دي 3 متره نه 4 متره پورې دوی عرض دی. نوموړي کانکریټ چې دي پلم کانکریټ کار کېږي، دلته چې دی یوازې د خلکو دپاره یو شغل هم پیدا کېږي. نو دولت راسن د دوی سره کوم اغن تړاو نه لري، نو شاروالی په دې باندې نظارت کوي. د شاروالی له ټیم څخه مننه چې دوی راځي نظارت کوي. د ویلو ورده چې پورتنی پروژه په 1402 کال کې دوی کوڅو جوړول سلورم ورغنیزه پروژه ده چې د شپاړسمې ناحیې په کچه پیلېږي. چند وخت پیش مو بسیار به مشکلات روبرو بودیم که طفلای ما تا مکتب رفته نمیتونست، کوچای ما گل لای بود. حال یک موسسه به نام یونفس آمده تحت نظر شاروالی که کوچای ما چند کوچه را گرفته کنکریت میکنه، انشاءالله مردم حالا راحت است. دیگه و یک تشکری از خاص از شاروال صاحب میکنم، از همکارای از کارمندای شاروال تشکری میکنم. دا وطن درغی دو بیا آباد بکڑی ہی واد مٹن غشت دی بچو بیا آباد